سلامونه د سوشل افغانستان درنو لیدونکو هله د چ جوړ لیاس دا زل ته یو کلیوالي د واده یو خوندوره ویډیو جوړو ما هله د تلپای میملتیا وکي ویډیو ګوره خونته واخلي تربیه خې چاري سلامونه درنو لیدونکو هله د چ جوړ لیاس دا زر راغلی او اندر سیر کلی ته دې ته وخت کړو خوندوره ویډیو جوړو ما د واده پروګرام دی قاضی خیر ورور ته ډیر مبارک وي بیا دې هم دې مبارک آباد اوس Yeah.
درنو لیدونکو هله د چجوړ لیاس دا واده واده یو خپل یو پزړ پوری ویډیو هله دا چې تل پای مو غتلی وی او خوند مو تری اخستې د لا خپل او د خیسا ویډیوګان د پاره د سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او راتلونکي خې خې ویډیوګان وګورئ تر بیا خې چاري په پاک الله مو سپارم د الله په امان.